پدار دی تیرشی پسختو دی تیرشی پلمبو دی تیرشی پازغو دی تیرشی خدا خود دار اثر دقت نشی سورز جنده پپختو دی تیرشی دلتا مونگ سرناس زمان درون مشر یاسین خان ما سر راغلی دیر دانا ملگری زمان دا دیر چاپیر علاقون راغلی دیر درانا و مغزز ملمانا او زما د خیشکو ډیر غیرت مندو درنو پختنو او خپل شزلمو السلام علیکم رونو د ټول نن منه زل خپل رور نومان الله او د دی ارګنایزنګ کمیټه د ټورنمنت ډیر شکریا ادا کوم مشکور یم چې هغه مالا د خبرو اترو مخراکا دومره عزت یې کو رونو چونکی زل پختن سره فیډریشن د ډیویژن صدارت کوم ما ته خو اکثر بار داس ډیر موقع ملاویږي رونو نن چې سومره خوشاله او سومره فخر محسوسوم نورو دا ماته اندازه لرلو چونکی زه په ډېر غیرتمند پښتنې او په دې تاریخي فخر ولاړ یم رولو او د ګیر چاپیرا ډېرو ښکلو ځوانانو او د ډېرو ښکلو ننیالو په مېز کې ولاړ یم او د خبرو اترو مکمله شوې ده نورو د دې ټورنمنت اختتام چې کوم شو فاینل میچ چې کوم وینینګ ټیم دی اصغر او د هغه ملګري زه هغې ته د خپل طرف نه د خپل د دې درنو ملګرو طرف نه د زړه له کومې نه مبارکباد پیش کوم رڼو رڼو هغه چې کوم او د هغه ملګري چې کوم ګیم وکړو د هغې یقینا چې د داد لایق دی رڼو او زه د عابد او د هغه چې کوم ملګري دی هغه ای تم داد پیش کوم رڼو چې هغه ډېره مزیداره او زبردست مقابله وکړه چونکی یقینا دا میچ چې کوم وو دا لکه تو رڼو خو چونکې فطرتي نظام دی چې هر کله یو میدان ته یو دوه ټیمان راوځي نو چونکې فطرتن هغې کې به یو ټیم خامخا ګټي بل به بیلي رڼو یو به فتح تسلیموي بل به شکست تسلیموي دا زموږ فطرتي نظام دی رڼو نو زه هغې ته هم داد ورکوم او یقین دی او تسلی ورکوم چې انشاءالله تعالی روان ځل کې د هغې نه زیات محنت وکړي انشاءالله تعالی دا فتح به هم ستاسو وي رڼو رڼو ټورنمنت د ارګنایزنګ کمیټې خاص کر د نومان الله او د هغه سره چې کوم ګیر چاپیر ملګري دي زه د هغې ډېره شکریا ادا کوم ولې چې هغې دغه شان ټورنمنټ یې وباسي هم دغه شان میچونه منعقد کوي او د هغې اختتام کوي رڼو چونکې دا زموږ د ینګ کول لپاره د ینګ جنریشن لپاره ډېره ښه ده د هغې فرست آف آل دا چې هغې صحت زموږ بالکل فټ وي ایکسرسایز کېږي دې سره چونکې د ټول نه غټه او اهمترینه خبره ده تاسو ته پتا رولو زمنګ ماحول زمنګ معاشره څنګه ده چوپ چوپ کې بار وګوره کیسه ما کیسه جوړه کیږي پنټ په طریقا نو ریشن چلی کیږي ما کیسه نشه کیږي کومره نه سکے اخو شه عايشه کیږي چوپ کې زمنګ دامي شو چلی دا ټورنمنت چوي زمنګ دا یان کول بکر هم خرابې کی زمنګ دا یان ملګری با هم دا غشان پوزټیو سوچ کوي دې څو نه برادي لگیا ډېر د افسوس مقام دی رولو چونکی زمنګ د خیشکو آبادی چې کنده تقریبا یو علاقه پورې را او زمنګ چې څومره صوبایي ممبران دي زمنګ چې څومره قومي ممبران دي رولو اوسه پورې چې څومره راغلي دي چاند دیتا د ګراوند سم مطالبه یا دلته سو دغه نه کړو زما با ټول نه که وزیر اعلی ری که سپورټس وزیر دی او که زمنګ ایم پی ای او که منالې دلته دا مطالبه کوم چې زر تر زره د خیشکو محترم مستدا رولو لپاره زر تر زره ګراوند بندوبست وکړو
پلار نه ملمانه هم راغلی دي زبر اخیش کو دی غیرت منو ملګرو ته دی ننګ یالو ته بسر شیر په جبو ویم چې وی خیال کوي ملګرو خیال کوي ملګرو ملمانه در نه خفنی شي دا یو سو ګلونه موږ ډیر په مینه را بلی دي ډیر زبردست ډیر لا ډیر لا چې دا تمام ملمانه شو زه بیا ملګرو ته ویم چې ان شاء الله تعالی د ډیویژن صدارت کوم کله کالجونو داخلي مسله وي کله بورډ مسله وي کله ټولنې تحصیل مسله وي کله کچرو مسله وي کله نه د دفتر سره مسله وي که د اوبې او د سویګیس دفتر وي انشاءالله تعالی موږ به پوره پوره منډه وو باقي کار کې د خدای کار دی انشاءالله تعالی نالم دلته بل مشر ناستې هغه هم خبرې کوي خو زه دا وایم په اخره کې چې لاس کې راسه اختیار نشته نه ام پی ایو نه لازمان یو نه منیګان یو انشاءالله تعالی چې څه کوو د خپل ځان به کوو خو یو خبره زه هر ځای کې په کلو الفاظو کې کوم چې مینه او خلوص راسره په بنډلو دی پښتو عزت راسره په بنډلو دی ننګ او غیرت راسره په بنډلو دی هر څومره عزت هر څومره پښتو هر څومره ننګ او غیرت چې مو پکاري زما او زما ملګرو تر دفتر تاسو ته ملاویږي دخیش کړه ټول غیرتمنو ملګرو د مشرانو ډیره شکریا ادا کوم چې زموږ د ماتې ګوډې خبرې ډیرې په توجه منې اور دی ډیر مشکور یم انشاءالله تعالی هر څه به کوو اختتام ایجاد ته نه په دې یو شعر غواړم وایي زه یم پښتون زه یم پښتون زما په سر شم لکه ګو تړی چې پسته مرګه چې پسته مرګه مې زه له بهاسو تړی دا مې د پلار نیکه یادګار دی چې ژوندی پاتې شم حاضی د قبر ته مې تور او نیزه وتړی که په جنتون مې پوره نه شو که په جنتون مې پوره نه شو دا ارمان دی زما د انقلاب دا جنډه زما په جنازه وتړی خرچې لپاره اعلان کوم یوازې ملګرو ته وایم ډېره مهرباني محترم فخرعالم بھائی اور جدید کمیٹے دا مینجمنٹ ٹیم او پدی ٹورنامنٹ کے اگست رشوے ٹولو ٹیمانو تا دا درد اخلاص ہر کلے او مبارک باد ویم او پدی ٹول مجمع باندے سلام پیش کوم یو شاعر ویلی دی اچت سر میں چا بندہ تا ٹیٹا ولے نشم دا حکیلار اسکل جار وطرے نشم اچت سر میں چا بندہ تا ٹیٹا ولے نشم دا حکیلار اسکل جار وطرے نشم که دا اسلام په مینهدار او غرغرو ته لاړ شم په خدای مین یم د خدای لاره پرېښودلی نه شم رڼا یقیناً ډېره د بهر او د خوشحالۍ موقع ده چې دومره لوی او دومره لوی مجمع ته تاسو زما په شان غریب سړی رابللی دی دا د دې خبرې اعلان دی چې زمونږ په قوم کې جذبہ شتلے زمون پرونو کی مینا و محبت شتلے ودی باندے دا اللہ رحمت دے اور رونو آرے دا خبرہ دا خیش کو غیرت من کام دے نہ خان تا ٹیٹے دے شی نہ ظالم و جابر تا ٹیٹے دے شی دی ہمیشہ را پارا پسر دا دار دا حق اقرار کردے دے دا خیش کو غیرت من دے رونو زدیر فقر سر دا خبرہ کو کہ چلتا پنو خار زندہ کی مشکلات تا غلے دے او کچرتا دا دے صبح پا بلا کونہ کی مشکلات تا غلے دے خدا کیش کو نمبر کے روخانہ دے او دا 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 دا